سلامونه نیکې هیلې احترامات ګرانو ملګرو. په دغه کوچنۍ ویډیو کې موږ تاسو ته یو نوی مشکل ټربل شوټ کوو. هغه دا دی زموږ زیاتره ملګري چې کله آفیس انسټالوي، فوټوشاپ انسټالوي یا ډیفرنٹ کاینډ اف سافټویر انسټالوي په خپل کمپیوټر کې، نو تر یو حده د انسټالیشن زی لکه آفیس را انسټالوي تر څو ټول فایلونه کلیکټ کړي، بیا نو انسټالیشن نه ترسره کېږي، یو ځل نه سافټویر هماغسې ته ورک شي. فوټوشاپ را انسټالوي تر یو حده پورې ځي، بیا همداسې ورک کېږي، نه آیکن راځي او نه کوم میسج ورکوي. بعضې وخت ډیفرنٹ ټایپ اف میسج ورکوي. د دې لپاره ډیر سمپل اسانه کار دی. په صرف تاسو به راشئ په خپل کمپیوټر ته، سرچ ته ولته به ولیکئ سیټینګ. کله چې سیټینګ ته راغلی دلته به راشئ اپډیټینګ سیکیورټي ده. کله چې اپډیټینګ سیکیورټي ته راغلی دا د وینډوز ډیپینډر ته به راشئ. دلته به وینډوز ډیپینډر سیکیورټي سنټر ته راشئ. دلته به راشئ تاسو وایرس اینڈ تھریټ پروټیکشن ته، او دلته به راشئ وایرس اینڈ تھریټ پروټیکشن ته. دلته د ریل ټایم پروټیکشن چې کوم دی دا چیک به تاسو آف کړئ. دا چې کله آف کړئ لاندې چیکونه چې دا به هم آف کړئ. ریل ټایم پروټیکشن څه کوي؟ ګوره، لوکیټ اینڈ سټور مالویر فرام انسټالینګ اور رننګ اون یور ډیوایس. کار داسې کېږي کوم چې دلته موږ سره د انټي وایرس دی وینډوز 10 کې او 11 کې چې کوم بلټن راځي دا قوي کار کوي. نو دې دپاره مخکې د کوم چې عام وایرس دی د هغې یو شکل یو پیټرن یې ورکړی که دغه څیز دی دا وایرس دی چې دا راتلو مه پرېږده چې کمپیوټر کې دا انسټال شي. نو ریل ټایم پروټیکشن چې کله آن وي کار داسې کېږي، بعضې وخت چې کوم سافټویر وي دا لږ کرپټ شي یا ځینې مشکلات ولري یا داسې وي چې دا وایرس مختلف قسم را ډیټیکټ کړي که نه. نو وایرس دا انټي وایرس چې کوم دلته ریل ټایم پروټیکشن آپشن دی، نو ته چې کله دا چې آن وي ته سافټویر انسټالوي نو دا داسې فکر کوي ګویا که دا یو وایرس دی او نه پرېږدي چې دا را انسټال کړي. او خم دا دی ملګرو چې دا تاسو آن وساتئ. خو که تاسو مطمئن یاستئ چې سافټویر مې روغ جوړ دی او انټي وایرس یې غلط ډیټیکټ کوي، نو بیا راشئ دلته دا آپشن دیز نه آف کړئ. انشاءالله 100% به ستاسو د سافټویر هر رقم سافټویر چې دا به اوس انسټالیږي، خو دا بیا ریل ټایم کې ډیټیکشن نه کوي. صحیح ده؟ دا مشکل څو ځل ما زموږ شاګردانو سره مخامخ شوي دي. ټربل شوټینګ ډېر اسان دی. یو بل مشکل چې نن تازه موږ ورسره مخامخ شو هغه دا و چې زموږ یو ملګري ریموټ اسسټنټ کوو، مګر دې سره سمارټ اپ چې کوم انټي وایرس دی هغه ورسره و او هغه نه پرېغوستو چې دا انټي دغه وکړي، دا په بخښنې سره دا ریموټ اسسټنټ وکړي. نو ما چې میسج وکتو ما ورته ویل چې داسې کار وکړه چې کوم سمارټ اپ دی دا درته اجازه نه درکوي، یا سمارټ اپ کې چینجز راوله یا دا ان انسټال کا، تاسو بیا کولی شئ چې په اسانۍ باندې ریموټ اسسټنټ وکړئ. نو بعضې وخت چې داسې یو سروس نه رن کېدو مستقیما خپل انټي وایرس که یو درېیمګړی وي تاسو سره په وینډوز 10 کې هغه ته، او یا وینډوز 10 کې چې کوم بلټن انټي وایرس راځي هغه ته یو ځل کویک منډه ورکوئ، انشاءالله تاسو به مشکل حلیږي.